نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي وایي هغه کس کې هیڅ خیر نشته چې میلمه دوست نه وي. د میلمه دوست صفت نه دی چې ته وایې چې بس ما کې د میلمانه راځي. د میلمه راتلل دا په ځان باندې به بوج نه ګڼې. ځکه میلمه حدیث کې راځي نبی علیه السلام فرمایي که نه وایي میلمه خوراک خپل کوي لکه دغه رزق الله د میلمه لپاره لیکلی دی خو څه کوي وایي ستا مغفرت کوي. کله چې یو بنده وایي په میلمه باندې خوراک وکړي الله وایي د دغه مسلمان ګناهونه بخي. هغه واقع خو مشهوره ده چې هغه ښځه او خاوند په خپل منځ کې دا لانجه وه. خاوند به وایي زه میلمه راولم ښځې وایي میلمه به نه راولې. نو خاوند ورته دا یو میلمه مې دی او ډېر یار او دوست مې دی او ډېر خوږ میلمه مې دی دا به زه راولم صرف دا یو راولمه. نو چې کله خاوند هغه میلمه را روان کړی و نو د ښځې ورته کتل ښځې چې ورته کتل نو خو دوه میلمانه را روان وو. ښځې ته دوه ښکارېده خو یو نو د دوی دواړو په خپل منځ کې لانجه راغله وایي راځه مولا ته به ځو. مولا له چې کله لاړ خاوند ورته وایي یو میلمه و او ښځه ورته نه دوه میلمانه و. مولا ورته وایي ښځې ته وایي تم ټیک وې او خاوند ته وایي تم ټیک وې. وایي دا خاوند چې و چې دا یو میلمه و میلمه خو یو خو دا دویم کس ورسره برکت و خیر و د مغفرت و نو د میلمه سره خیر راځي. ځینې خلک یې بس میلمه نه خوښوي. میلمه راتلل دا برکت دی. حدیث کې راځي نبی علیه السلام فرمایي وایي چې کوم سړی په میلمه باندې خوراک وکړي الله د دغه کوربه چې کوم دی مغفرت کوي. یو بل حدیث کې راځي نبی علیه السلام فرمایي وایي په هغه قوم کې هېڅ خیر نشته چې په کوم قوم کې میلمه نه راځي. مطلب دا چې په کم کلي کم علاقې کم کور ته میلمه نه راځي نو هغه کې بیا خیرونه نه وي. او دغه شان بل حدیث کې راځي رسول الله مبارک فرمایي وایي چې کله یو مسلمان په میلمه باندې خوراک وکړي هغه موړ کړي خوراک هم پې وکړي څښاک هم پې وکړي ښه موړ شي نو الله رب العزت دغه مسلمان وایي اووه خندقه د جهنم د اور نه لرې کوي. او د یو خندق فاصله څومره ده؟ د یو خندق فاصله 200 کاله فاصله ده د یو خندقه. نو الله رب العزت څومره اخیرونه برکتونه د میلمه د وجې نه راولي. او که تاسو ته پاتې زموږ نیکه چې کوم د ټولو نه زیات میلمه دوست شخصیت چې کوم ابراهیم علیه السلام موږ د قرباني کوو د ډېر داسې اعمال چې کوو د ابراهیم علیه السلام هغه سنت د وجې نه نو په مخ د ځمکه باندې د ټولو نه اوله میلمستیا چې کړې ده هغه چا کړې ده؟ ابراهیم علیه السلام کړې ده. ابراهیم علیه السلام باره کې راځي وایي چې کله به ابراهیم علیه السلام به یوازې خوراک نه کوو تر څو به چې میلمه نه و. وایي چې میلمه به نه و دی به په میلیونو لرې کیلومتره به تو ځان سره به میلمه راوستو